سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ پیسی 2019 پښتو کورس نهمې ویډیو ته مو ښه راغلاست وایم. دوستانو په تېره ویډیو کې موږ پر آی ډراپر باندې او دارنګه فریم ټول باندې خبرې وکړلې او د هغو وظایف مو ټول تشریح کړل په عملي بڼه باندې. دغه رنګه دلته دغه نور 3D مټیریل، آی ډراپر، کلر سمپلر، رولر، نوټ، کانټ، دا ټول مو تشریح او واضح کړل. نن راځو دوستانو سپاټ هیلینګ، دغه رنګه هیلینګ برش ټول، پیج ټول، کنټنټ، اور موف ټول او ریډ آی ټول باندې کار کوو. اول دوستانو سپاټ هیلینګ برش ټول چې دی دا د دغسې عکسونو دپاره دی دوستانو چې هغه مثلا پر مخ باندې ستاسې دانې یا د بل چا څخه مو عکس اخیستی د هغه پر مخ دانې یا تور ټکي یا دغه رنګه اکنیزي سپاټس دي، دا ټول کولی سئ تاسو د دغه سپاټ هیلینګ د لارې شي کوي پاک کړئ. اوس دا یو عکس ما راخلاص کړی دی، تاسې وینئ دلته ټول د دغه کس پر مخ باندې دانې دي او تور ټکي دي. نو د هغه په اندازه باندې به کس تاسو دلته راسئ دوستانو، اول به دی انتخاب کړئ، بیا راځئ دلته هر څونه اندازه چې هغه تور ټکی وي یا دانه وه په هغه اندازه به تاسې د خپل برش چې شي کوئ کوچنی کوي، نه چې بیا نوره ساحه خرابه نه کړي. اوس د دې اندازه د غومره ده، بس دومره وکړو، کلیک یې کوئ، هغه ساحه به چې شي پاکه به شي. مثلا زه به د اندازه لږ ډېره کم، دا به ایسته کم. ګورئ فقط په یوه کلیک باندې تاسې کولی شئ چې هغه ساحه پاکه کړئ. ټول دانې ټول تور ټکي هغه کولی شئ چې د دې له لارې چې شي کوئ ایسته کوئ. ګورئ تور ټکی دی، کولی شئ چې په یوه کلیک باندې هغه ایسته کوي. نو که چیرې دا رقم عکسونه یې تاسو ورسره مخ کېږئ، د هغه د مخ دانې کولی شئ چې په ډېر اساني سره د هیلینګ د لارې پاک کړئ. نو کولی شئ چې د سپاټ هیلینګ برش څخه د مخ د دانو او د لکو په ایسته کولو کې استفاده وکړئ. دوهم دوستانو هیلینګ برش ټول دی، د دې له لارې موږ کولی شو چې یو عکس بل عکس ته داسې انتقال کړو چې معلوم نه سي. اوس مثلا دا دوه عکسونه دي، دا به زه خلاص کړم، زه به دغه بل عکس ایسته کړم، راځم دی دلته یږدمه. اوس زه غواړم چې دغه عکس دورې انتقال کړم، خو داسې باید نه سي چې معلوم سي چې دا عکس دلته را انتقال سوی دی. که چیرې زه د موف ټول د لارې راوړم، خو بیا معلومیږي چې دا عکس ګورئ دلته دا دی راوړل سوی دی، بیا دا دوه عکس ایسي البته. ګورئ مګر زه دا رقم نه غواړم. نو راځم د هغه د لارې موږ کولی شو چې هیلینګ برش د لارې دا کار ترسره کړو. دلته موږ دا کار د کلون سټمپ د لارې هم ترسره کولی سو، خو د دې دوو ترمنځ فرق چې دی هیلینګ برش چې دی دوستانو، هغه چې کله تاسې د عکس دلته را انتقال کوئ نو دی مکمل هغه برایټنس یې، هغه روښنایي او د هغه عکس نور مثلا تیزوالی او خموالی د هغه بل عکس په رقم ورکوي. مثلا په دا عکس کې یو څه خام دی، دا ساحه خامه ده، خو دا عکس بیا تیز دی، نو دی دغه عکس چې دلته کله را انتقالوئ تاسې هغه رقم تیز نه یږدي، دغه رقم یې خاموي لکه دا ساحه چې دبره داسې معلومیږي لکه دا چې دا عکس د لیا اخیستل سوی په دغه ځای کې البته. نو راځم اوس بیا عملا تاسې ته وښیم، دی به کلیک کوئ، راځئ دلته الټ به ونیسئ، هر عکس چې تاسې انتقالوئ مثلا دلته کلیک ولګوئ، بس راځئ اوس مثلا د عکس دلته راوړئ. نو فقط په دې ځای کې راځئ چپه کلیک به ونیسئ او د عکس په چې شي کوئ داسې رسم کوئ. ګورئ دوستان اوس دی اتومات هغه د عکس داسې جوړوي لکه د لې چې اخیستل سوی، یعنې بیا داسې نه معلومیږي چې دا د بل ځای څخه را انتقال سوی دی. نو په دا ترتیب تاسې کولی شئ چې د هیلینګ برش د لارې یو عکس بلې ساحې ته چې شي کوي انتقال کړي او هغه دا رقم چې بیا معلوم نه سي چې دا عکس را انتقال سوی دی. نو بل پیج ټول دی دوستانو، پیج ټول بیا په دې ترتیب کار کوي چې زه به راځم دلته به ایمیج به زه راخلاص کړم، مثلا دا عکس دی یا البته دې دپاره دا ځینې ډېر ډیزاینونه دلته جوړیږي په دې باندې. اوس مثلا زه راځم دا عکس راخلاصوم، اوس راځم دا ساحه چې شي کوم سلیکټوم. اوس چې تاسو دا ساحه هر ځای کش کوئ، دی دغه ساحه چې دا سلیکټ سوې ده دا ایسته کوي، بله پر ځای راولي، مثلا دا را کشوئ دلته داسې. ګورئ په دې ترتیب تاسو د پیج ټول څخه کار اخیستلی شئ. نو هر ځای چې یو دا د اکنیز یا د مخ د دانو دپاره هم تقریبا کارول کېږي، فقط
اوس مثلا د خبرې دا ساحه ده، ډېره ساحه ده، ډېرې دانې دي، دا فقط ټوله سلیکټ کړئ. کله چې سلیکټ شولې نو راځئ دا راکشوئ. په دې ځای کې مثلا تاسې دا ځای ورته سلیکټوئ. ګورئ دانې بیا ډېرې کمې کړلې نه. نو تاسې کولی شئ چې د پیج ټول څخه دلته د دغه کار په ترسره کولو کې استفاده وکړئ چې هغه د مخې کنیز یا مثلا یو ساحه غواړئ چې په بلې ساحه یې تبدیل کړئ، نو پیج ټول په هغه کې کار کوي. او بل هم دوستانو کنټینټ او موف ټول دی. دی هم تقریبا د عکس د یوه ځای څخه بل ځای ته د وړلو دپاره کارول کیږي. البته خپله په یوه ایمیج کې چې موږ غواړو یو ساحه بل ځای ته یوسو، نو د هغه ځای کې موږ د ده څخه کار اخلو. مثلا دا ایمیج دی، دغه د فوټیج عکس دی، د پښو عکس دی. زه غواړم چې دا دورې را انتقال کړم، نو فقط دی انتخابومه کنټینټ او موف ټول، او راځم دلته به زه دغه ساحه چې شي کړم دا رقم انتخاب کړم. اوس راځم فقط دی چې شي کوم اخواته کوم یې ګورئ، بیا وروسته انټر کلیک کوئ. په دا ترتیب باندې کنټینټ او موف ټول کار کوي چې موږ غواړو په یو عکس کې یو ساحه بلې ساحې ته انتقال کړو، نو د هغه دپاره هم دی موږ کارولی سو. او بل ریډ آی ټول دی دوستانو. ریډ آی ټول داسې کار کوي، مثلا ما سره یو عکس دی، ما یو عکس اخیستی دی په شپه کې د یو کس څخه ما یو عکس اخیستی دی، نو هغه سترګې د ده سترګې پر دغه کیمرې پر لایټ باندې برېښېدلي، نو د هغه دپاره بیا د سترګې څنګه سوي سرې سوي، نو د هغه دپاره موږ چې کاروو ریډ آی ټول کاروو. اوس مثلا دلته دغه سترګې چې دي د کیمرې باندې برېښېدلي دي، نو د هغه دپاره موږ کولی سو چې ریډ آی ګورئ دا نوم یې دغه رقم نوم له هم ورکړی دی، نو فقط پر هغه ځای باندې چې سترګې برېښېدلي ورې تاسې یو کلیک ولګوئ، دی به اتومات هغه چې کړي سمې به کړي. فکر مو وي چې بل ځای که چیرې کلیک ولګوئ دی نوره مساحه چې کوي خرابوي، سترګه بیخي دغه کوي. فقط هغه ساحه چې هغه چې شي سرایي پر کیمره باندې برېښېدلي هغه سترګه، نو هغه کولی شئ چې ورې کلیک ولګوئ او هغه سمه کوي. په روان درس کې به دوستانو پر برش ټول، پنسل ټول، کلر ریپلیسمنټ ټول او میکزر برش ټول باندې خبرې کوو. ستاسو له توجه نه ډېر مننه. د خدای په امان.